علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګلالی مشپان لکه سره چې پیری د مشپان وړي خپلوان ده همدې لارې زروح د احمد لطیفی او زما همکار نورانغه ساس په درنه چوپا کړی زیر رو ګلالی مشپان او نو په همدې خپلوان کې مرسته تاسو ته شپږ برخې لرو. چې اوله برخه د ملي سرود، دوم برخه د ترانو، دریم برخه د مرکو، څلورم برخه د مقاله او پنځم برخه د لوبو، شپږم برخه د ښکلي کیسه. نو دا ځل کوم اکاډمي ته راغلی یم؟ نورانغه زهین اکاډمي. زهین اکاډمي ته راغلی یو. نو ګلالی مشپان په زهین اکاډمي کې مور مقالې، ترانې، همدا شان مرکې هم ځندې کړې دي. شنو اوله برخه د ملي سرود برخه ده، ویم رانغه؟ او شنو د ملي سرود برخه سره وګوري، بیا هم مور سره پاتې سي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خلیله د محب الله د وایم الف زده کوونکی غواړم. ما زه ما ملګری غواړم چې تاسو د وطن ترانه وړاندې کو. د وطن ترانه. دا وطن زما وطن، دا وطن زما وطن، دا وطن زما وطن، شکلی تر هر چا وطن. دا وطن زما وطن، دا وطن زما وطن، وطن زموج موری زموج د بابا کورې، وطن زموج موری زموج د بابا کورې. پزرونو کی مزورې پوینو کی مشورې، پزرونو کی مزورې پوینو کی مشورې. پر هر تمو ټکورې زما د سترګو تورې، پر هر تمو ټکورې زما د سترګو تورې. دا وطن شکلی تر هر چا وطن، دا وطن زما وطن، دا وطن زما وطن. زموږ نوم او نشانې هم روحي هم مزانې، زموږ نوم او نشانې هم روحي هم مزانې. تاریخ د احمد خانې ته فخر د افغانې، تاریخ د احمد خانې ته فخر د افغانې. یادګار د میرویس خانې جنت په دې جهانې، یادګار د میرویس خانې جنت په دې جهانې. تمو د بابا وطن ښکلی در هر چا وطن، دا وطن زما وطن، دا وطن زما وطن. راوشتي افغانانو ویړلو اتلانو، راوشتي افغانانو ویړلو اتلانو. د جګو غرو بازانو خپلواکو شزلمیانو، د جګو غرو بازانو خپلواکو شزلمیانو. د لر او برز مریانو د سولې لارویانو، د لر او برز مریانو د سولې لارویانو. نن دی په ژړا وطن ښکلی تر هر چا وطن، دا وطن زما وطن، دا وطن
زما وطن دا وطن زما وطن شکلی تر هر چا وطن دا وطن زما وطن دا وطن زما وطن د آزادی ترانه موږ عسكر د پښتون د دې خاورې مجنون زموږ روح استقلال دی کوو پېژوندون زموږ روح استقلال دی کوو پېژوندون موږ عسكر د پښتون د دې خاورې مجنون زموږ روح استقلال دی کوو پېژوندون زموږ روح استقلال دی کوو پېژوندون آزادی ویاړو په سربازی د غیرت په قانون ویاړو په سربازی د غیرت په قانون زموږ روح استقلال دی کوو بشوندون زموږ روح استقلال دی کوو بشوندون زموږ زیب او زینت د تعلیم او خدمت زموږ زیب او زینت د تعلیم او خدمت کړي پلار او نیکه مشتدا سی وصال کړي پلار او نیکه مشتدا سی وصال کړي پلار او نیکه مشتدا سی وصال موږ عسكر د پښتون د دې خاورې مجنون زموږ روح استقلال دی کوو بشوندون زموږ روح استقلال دی کوو بشوندون موږ عسكر د پښتون د دې خاورې مجنون زموږ روح استقلال دی کوو بشوندون زموږ روح استقلال دی کوو بشوندون بسم الله الرحمن الرحیم د وطن ترانه ول تاریخ ندی قربان شمای وطن زده کوم تاریخ دیوان شمای وطن ول تاریخ ندی قربان شمای وطن زده کوم تاریخ دیوان شمای وطن هر خوا می پر مظلوم سرګی لګیږي زبکم تپا گریان چمئی وطن هر خوام پر مظلوم سرگی لگی جی زبکم تپا گریان چمئی وطن ور تاریخ ندی قربان چمئی وطن زدکم تاریخ دیوان چمئی وطن ور تاریخ ندی قربان چمئی وطن زده کوم تاریخ دیوان چمئی وطن ټول غیژی اعتمانو نشو ډکا زده کوم یتیم دمان چمئی وطن ټول غیژی اعتمانو نشو ډکا زده کوم یتیم درمان چمئی وطن ور تاریخ ندی قربان چمئی وطن زده کوم تاریخ دیوان چمئی وطن ور تاریخ ندی قربان چمئی وطن زده کوم تاریخ دیوان چمئی وطن ستاپ خپل وجود کی خپل دشمنان ډیر جی زده چا پسار تو پنچ مئی وطن ستا خپل وجود کی خپل دشمنان ډیر جی زده چا پسار تو پنچ مئی وطن ور تاریخ ندی قربان چمئی وطن زده کوم تاریخ دیوان چمئی وطن ور تاریخ ندی قربان چمئی وطن زده کوم تاریخ دیوان چمئی وطن لهر لوری چی رازی پتا لگی جی زده کوم تا جان قربان کلمئی وطن لهر لوری چی رازی پتا لگی جی زده
کوم ته ځان قربان کړم ای وطن لوړ تاریخ نه دی قربان شم ای وطن زدا کوم تاریخ دیوان شم ای وطن لوړ تاریخ نه دی قربان شم ای وطن زدا کوم تاریخ دیوان شم ای وطن زدا کوم تاریخ دیوان شم ای وطن توجه منن بسم الله الرحمن الرحیم گلو وطن داد ازادی خور داد جگغرو وطن داد نگالو وطن داد نگالو وطن داد ازادی خور داد جگغرو وطن داد نگالو وطن داد نگالو وطن زال د بازانو د دل تک زمریانو سي زال د بازانو د دل تک زمریانو سي دا د ننګ بچان لري دا د فرزونو وطن دا د ننګالو وطن دا د ننګالو وطن دا د ازادي خبر دا د جګغرو وطن دا د ننګالو وطن دا د ننګالو وطن چاته بسر ټټ نکړم سوچ روح میتان کی وی چاته بسر ټټ نکړم سوچ روح میتان کی وی دلته افغانانو سي د توريالو وطن د دنګالو وطن د دنګالو وطن د ازادي خبر د جګغرو وطن د دنګالو وطن د دنګالو وطن فاطمه عزت زما کور د شرافت زما فاطمه عزت زما کور د شرافت زما کانی لالو ندی داد سرو دو وطن داد ننګالو وطن داد ننګالو وطن داد ازادي خبر داد جګغرو وطن داد ننګالو وطن داد ننګالو وطن داد ازادي خبر داد جګغرو وطن داد ننګالو وطن داد ننګالو وطن زشکولی ماشوم ترانه زشکولی ماشوم یما هچا تا معلوم یما نکوام جنگو نازه وایما درسو نازه ده کورا پا حادت رازم زیچی ده مکتب رازم مورا تا دعا کوی دیر پی کر پا ما کوی زور تا سلام کوم تری اخترام کوم شوانو به هم شغلاست ته وایم په دې هلمند ته نن برخه مو د خوشي ورکړل نو عمران هغه څنګه وي ترانه شایسته ترانه او به شایسته ترانه زما خو ډیر خوشي دی علم او د ازادي لپاره ترانه ډیر شنو اوس به هم څومره برخي اوس به هم دریم دریم برخه به د مرکو برخي وي د مرکو برخه سره غوري به هم سره پاتې سي شوانو به هم شر غسر ته ما لا کسرنګ چې مو ولا چې مرکو برخه نو سم د مرکو برخه ده څنګه مې خور ناسې دې سب خپل نوم څه نه سړي او کم از بنیا زیات خور دي ګران خور نوم دي زما نوم سپاده زهین د پلانو ستا محمد یو د زهین اکیډمي دوه معرف ټوکی ز د کون کې صفا خور دا ورته وای چې کم از مون دي خوښ دي ما په خپل بیولوژي سره ډېر علاقه ده بیولوژي سره ډېر علاقه ده نو په بیولوژي کې څه زه ساس خو پښتون یو کوم ولین شنو اول پرسنه بازار څه وکم د بیولوژي فاره معلومات راکړه بسم الله الرحمن الرحیم بیولوژي هغه علم دی چې د ژوندۍ موجوداتو سباس کوي په بیولوژي کې موږ ستاسو راشي چې ژوندۍ موجود له کوم مرحله وروسته چیرې څنګه رامنځته کیږي او ژوندۍ موجود څه دي او په بیولوژي کې انسان ته په حیوان هم ویل شوی دی دیشه او دوام څه بازار کوم حجره راو موږ وګورلی مشان طرف راو پیژنه
بسم الله مای حجره. حجره د انسان یو جوړښتیز او ضفوي واحد دی چې حجره په 1450 کال کې رابرټ هوک کشف کړله. په حجره باندې درو ساینسپوهانو نظرات ورکړل چې یو نومړی مطلش شلایډن ټو دښمن او روډولف فیلشو نومېدل. نومړی نظریه دا وه چې ټولې حجرې له پخوانۍ حجرو سره رامنځته کېږي، او بلې دا وکړه چې حجره د انسان یو جوړښتیز او ضفوي واحد دی، او بلې دا وکړه چې هره حجره مور د یوې حجرې څخه سم حجرې منځته هم راځي. ډېر ښه. شنو دوهم پوښتنه به هم درسره وکړم، د حجرې دنده څه ده؟ د حجرې دنده د بدنیت د بدن د فعالیت کنټرول دی چې تنفس اطراف سیستم پښې کارون کوي. ډېر ښه شابر. نو دا به راته وایي ته په سیم کې څه نمره؟ زه په سیم کې اول نمره. اول نمره ډېر ښه. واقعیا ډېر لایق شاګرد ده. شنو اوس به ګلالي ماشومان ته خپل خوښه پیغام پرېږدي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما ټولو کمکیو کوشنیانو ته دا پیغام دی چې باید علم وکړي او خپل هیواد څه کوي. زموږ په هیواد کې ډېر اتلان چې سیدي میرویس خان، غازی امان الله خان او داسې نور ملاله میرمندې چې باید د دې پر رقم دي څنګه کار موږ هیواد ته دا کار کړی دی، هیواد کړی. اوس موږ تنده دا دی چې دا ټولو کمکې ماشومان چې تعلیم وکړو په خپل واج سره دا معلوم کړو چې افغانستان ټوله نړۍ تر وپېژني چې دا سره کم هیواد دی. ډېر ښه. شنو ساسخه ډېر مننه. مننه ګلالي مشرانو. دا د همدې خور مرکه او زو تریبل رول پرې. ګلالي ګلالي مشرانو بیا هم شو غاسته مې مرکه څنګه چې موږ له شرازي یو بل رول نو د سبا هم خور مرشتو چې مې سړي او کوم از مونږ زیات خوښ دي ګران رول نوم دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم عبد القیوم دی او د هجن انګلیز زویم او د همدې زین اکاډمي په شپږم الف ټولګي کې زده کړ کوم. کیم رو را د برتوې چې په څوم سیم کې په شپږم سیم کې شپږم سیم کې په شپږم سیم کې چې کوم از مونږ زیات خوښ دي. د شپږم سیم په مضمونونو کې مې ریاضي ډیره خوښه ده. ریاضي ډیر خوښه نو خوښ دي په ریاضي کې زموږ پښتون د سوکم و ول نه صوفي ساده باوري یو نیو پیسه ده باوري نیو پیسه ده ول نیو پیسه ده سل پیسه ده. نو ځکه انسان د زړه نه دی پوره کچېری د انسان څخه یو پښتنه وسی نو خامخا انسان اجازه دی په یو شي کې ورک سي. نو زه په ځان یو پیسره دونه باورې هم چې سره پښتنو جواب به زما د سیمپ مطابق درکړم. ښه. ډېر ښه. شنو اوله پښتنه به در سو کومه ریاضي دې خوښه ده؟ په ریاضي کې به اول د ریاضي تعریف به راته وکړي. ریاضي مې انشاءالله ډېره خوښه ده. د ریاضي تعریف به درته وکړم. ریاضي د ریاضي ته کلمه څخه اخیستل شوې ده چې د باغ په معنا ده او د څلورګونو عملیه څخه بحث کوي چې عبارت یې له جمع، منفي، ضرب او تقسیم څخه دي. ډېر ښه. او دوهم پوښتنه به هم درسره وکړم. د ضرب تعریف راته وکړه. د ضرب تعریف به درته وکړم. ضرب په لغات کې وهلو ته وایي او په اصطلاح کې د مساوي عددونو د جمع لینې طریقې ته ضرب وایي. ډېر ښه. شابوش واقعیا ډېر لایق شاګرد دی. او دوهم درېمه پوښتنه به درسره وکړم. د ضرب قوانین راته ووایه. د ضرب قوانین د ضرب درې قوانین لري چې عبارت یې له اول قوانین دا دی کچېرې موږ او تاسو یو عدد یو په هر څومره عدد کې ضرب کړو جواب یې بیرته هغه عدد دی. او دوهم قوانین د قوانین څخه دوهم قوانین دا دی کچېرې موږ او تاسو صفر په یو عدد کې ضرب کړو نو هغه صفر کېږي. او دریم قوانین یې د قوانین څخه دریم قوانین دا دی کچېرې موږ او تاسو په ضرب د ضرب په سوال کې د عدد ځای تغییر ورکړو نو په جواب کې کوم تغییر یا بدلون ناراضي. ډیر ښه. شابوش واقعیا ډیر لایق شاګرد دی. نو ته به درته وایې چې په سیم کې څو نمره؟ په سیم کې اول نمره. اول نمره. شابوش افرین. شنو ریاضي دې په څه خاطر ولې خوښه ده چې تا ریاضي یاد کړه؟ ریاضي مضمون دې په څه خاطر خوښ دی؟ ځکه ځینې خلک وایي چې د ریاضي ډېر مغلق مضمون دی یا د چا سر نه په خلاصېږي. خو زما به په دې خوښه ده چې زما سر په خلاصېږي. استاد چې کوم سوال راته تشریح کوي یا کوم موضوع راته تشریح کوي زما ډېر په خلاصې راته تشریح کوي زما ډېر سر په خلاصې. او زه په ډېر باندې ډېر تمرین کوم نو په دې خاطر مې ډېر زده کېږي. ډېر ښه. نو په کور کې څوک همکاري درسره کوي چې ریاضي ډېره خوښه ده؟ په کور کې زموږ خو د پلرونه ځینې پخوانۍ جګړو یا د پخوانۍ مشکلات له لاسه زموږ استاد ځینې پلرونه بې سواده دي یا درس سواد نه لري
نو د دې لپاره زما سره په کور کې څوک نشته چې مرسته راسره وکړي. یو زما پلار چې ډېر زیرک دی او ډېر ښه دماغ ته په کور کړی دی، ځینې وخت هغه مرسته راسره وکړي، او نور زه خپل په خپل مضمون کې کوشش د استادانو څخه مرسته غواړم، بیا زه له دې مضمون سره علاقه پیدا کوم او زیاتې سوالونه پرالوم. ډېر ښه. په مکتب کې څوک مرسته راسره کوي؟ په مکتب کې زما ګران استادان زما سره په درسونو کې ډېر کوشش کوي، او کله چې زه پوښتنه زه وکړم نو پوښتنه ماته ډېره خلاصه را پیدا کړي او ډېر مثبت مثبت جوابونه ماته راکړي. شنو غواړه په اندیک سر سره جوړ شي؟ زه غواړم چې په اندی کې یو ډېر ښه انجینیر راڅخه جوړ شي، تر څو د خپل هېواد ته کار وکړم او د خپل هېواد ډېر ښایسته بلډینګونه یا تعمیرونه جوړ کړم. ډېر ښه. یعنی د کورو انجینر کېږي؟ و د کورو انجینر غواړم چې جوړ شي. شنو ډېره مننه. نو اوس به ګلالي ماشوم ته یو پیغام پرېږدي چې هغه درسونه وایي، ځان ته کار پیدا کړي. نو هغه ګلالي ماشوم ته څه پیغام دی؟ زما ټولو ګلالي ماشومان ته دا پیغام دی چې زموږ هېواد یو ډېر رټل سوی هېواد دی. زموږ د هېواد ځینې خلک تعلیم نه لري، او د پخوا زموږ د هېواد 40 کاله مخکې داسې خلک تیر سوي دي چې علم یې نه درلودی، خو بیا هم په دفتري ادارو کې کار کوي. نو د دې لپاره زموږ هېواد یو فسق فساد ډېر دی پکښې کې. نو زما ټولو ماشومان ته دا پیغام دی چې درس وایي، زده کړه وکړي، د خپل والدینو ارمانونه پوره کړي، د خپلو استادانو د استاد ته درس وای دا معنا نه لري چې ما تر سره تیری. استاد چې دې ته درس وای، استادم دا ځینې شاګردان ته هیلې امید لري چې دغه شاګرد په آینده کې یو ډېر ښه یو شخص به ځین جوړ شي، بیا به دې زما وړاندوینه وکړي. نو دې لپاره زه ټولو شاګردان ته دا پیغام لرم چې د خپلو استادانو ارمانونه پوره کړي، د خپلو والدینو او خپل هېواد ته پرمختګ وکړي. افغانستان یو داسې هېواد دی چې څو کلونو مخکې د ځینو تاریخ پوهانو یې ډېر علم کړی دی او ډېر څه یې لاسته راوړلي دي، لکه خوشحال خان خټک، احمد شاه بابا، بایزید روشن او داسې نور چې دوی زموږ هېواد ته ډېر کار کړی دی او ډېره زده کړه کړې ده، تر څو زموږ استاذ پورې راورسوي. او موږ او تاسو هم باید داسې زده کړه وکړو چې یو نوم پاتې شي او وروسته نور زده کوونکي زموږ استاذ نومونه په یو دغسې. ګلالي مشران و دا و د همدغه ورور مرکه بیا هم ورځو ترې خور. غسته ما لکه زرنګ چې میوله چې وزو تر او بلی خور په نوم سم څنګه دی خور ناس دی دسه بخونوم چې مسری او کوم زمې خوښ دي ګران خور سانو. ما نوم خلیده د پلانو مه بلاد زب د په مالی دو مالی فسکون کې مزه. شنو ګران خور د برتوي چې په و مالی ټولګي کې نو کوم زمون دي زیات خوښ دي؟ سم چې ډیر خوښ دي کیمیا. کیمیا دي خوښ ته نو اول به کیمیا تعریف پرته وکړه. کیمیا حال هم د مادې د جوړښت، خواص او ترکیبات څخه بحث کوي. نو ډېر ښه. اوس به هم دوام ستند څو کوم دوام ستنه د مادې ډولونه راتوه. ماده درې حالت لري: جامد، مایع، غاز. اول راځو جامد تربو. جامد ټاکلی شکل او ټاکلی حجم لري، او مایع ټاکلی شکل نه لري او ټاکلی حجم لري، او غاز به نه ټاکلی شکل او نه ټاکلی حجم. ډېر ښه. شنو دریم ستنه به څو کوم د مخلوط تعریف راتوه. مخلوط د یو دوه مې سره ابزا سره وایونه ماده مې سره ورې عبارت دي. مخلوط څخه مخلوط په دوه ډول دي: متجانس او غیر متجانس. ډېر ښه. شنو اوس به ګلالي ماشومان ته پیغام پرې خپل خوش بیرته پرې. زم ګلالي ماشومان دا پیغام لري چې مکتبو ته راسي، او ځینې پلرونه د خپل کوچنیان مکتبو ته نه پرېږدي، دی باید خپل ماشومان مکتب ته پرېږدي، ځکه چې زموږ هېواد پرمختګ وکړي، زموږ هېواد ډېر ښه دی. ډېر ښه. نو ساس ښه ډېر مننه. ساس هم ډېر مننه. ګلالي مشوانه ودا د همدې خور مرکه او زو تر بل. ګران مشوانه به هم شهر غسر ته وایم، لکه څنګه چې مو لا چور زو تر بل ور پر نو سپم څنګه ته بل ور ناستي د سبا خپل نوم څه چې مې سره او کوم زمين زیات خوښتي. ګران ور نوم دي هارون. هارون ور لا برتوه چې په سم سم کې پدریم ټولګي. پدریم ټولګي کې نو پدریم ټولګي دي کوم زمون زیات خوښ دي؟ دنیا. دنیا ته خوښ دي؟ نو په دنیا ته مزمن کې زاسه څخه پرسنی وکم. هو. باورې؟ بلې. څو به ساده؟ اچھا. اتیا په سلول لر. انسان اجازه دی ک یو پلا غلطی پښک وکړه ک پلاس
سمه ویلی شنو اول پسنه دا در سو کوم دا د سفر زونه راتوه دا د سفر زونه سلوج اول درې واره مخ پرولل و هم در سنگول پر درې واره پرولل سلرم د سر مسحه کول د سلرم پرخه پر او سلرم د پرو پرولل در پجی لکو پر ای شافرین او دوام سره به هم در سو کوم پر ملایکو باندې ایمان لته تشریک بسم الله الرحمن الرحیم پر ملایک باندې ایمان ملایک د الله تعالی نورانی مخلوق دي خوراک او تشراک نه کوي نه راوشه جن دي معلوم او شپه او ورځ د الله تعالی په عبادت مشهور دي شاب شنو دا چې تاسو نوم راسوي تا اول به ترته یې سونوم راسوي سلرم نوم ډیر شاب شنو ته سلرم نوم راسوي ساسره په درسو کې چا چا کوشش کوي ډیر استاد را سره کړی دی اسیم پیان مم را سره کړی دی او دا غره کم نور شاګردان را سره کړی او په کور کې زما کار سره کړی دی ستا کار سره کړی تیخ په د نور په مکتب کې د شاګردان سره کړی بلی شنو په مکتب کې د استاد سره خوشاله و روخ در ترازی سیم بلی شنو د سرمالیم او د سرمالیم او د مدیر سره خوشاله بلی ش ډیر څنګه خوب دی نو یا شتانی خوب نه یو څه څه کو یو څه څه کې شاب شنو وی دی بیا چې شتانی وکي یو چلاخ یو چلاخ می یاد وی شنو په مکتب کې امکانات ته برابر سوي دي د لوب ځای د کمپیوټر لوب ځای کولران دا ګرځ دستی شي وکه په سن کې کولر ته یو شي دي پاوټی کې خپل د سپورت ساتلر سپورت ته ووزو الته فوټبال یا کرکټ کوو بیا چې مو د تخنیک ساتي تخنیکی ځای ته مو بوزي الته تخنیکی شان په کمپیوټر کې راښکار راکړي چې دا به پر تلون کې سات کې جوړوي ډیر یعنی دا د مکتب څخه د ټول امکانات څخه خوشاله و تا د لوبې د ونی وکړه د فوټبال ستا کوم خپل کوم لوبه خوښه فوټبال والی خوښ دی فوټبال هم کوي و و شنو اساس خړ ډېر مونږ بیا هم شر غاز ته وایم نو سم څنګه ته یو خور ولاړ دې سبا خپل مو چې مې سړی کوم زبنی زیات خور دي ګران خور سنو سپیه ده سپیه خور دا برته وای چې په سم سپ کې په وام ټولګي کې وام ټولګي کې نو وام ټولګي کې دي کوم زمون زیات خور شي کیمیا کیمیا خور شي نو په کیمیا کې څه څه غو پښتنې وکم و ولنه شنو غواړې پښتنه به درته وای د کثافات تعریف راته وکړې بسم الله الرحمن الرحیم په سنتیمتر مکعب کې د ماده مقدار د کثافت وایي ډیر شاو فر کثافت یو د مثال په تخته ورک شنو ګران مشفانو د خور مشته فر کثافت یو د مثال وایي انا مهرباني ته خپل مثال پر ورک د کثافت پر مور اول د توام چې دی مساوي په ام فر وی ده دې د کثافت معنا ورکوي ام د کتلې معنا کوي او وی هم د حجم معنا کوي اول هم موږ یو مثال وکړو اول کتلې د جسم کتلې او شل ګرامه ده او حجم یې سلور ملي شه دي اوس هم کثافت پیدا کوو سلور پنځه شل کیږي او یو سلور هم سلور اوس هم مساوي په کثافت پنځه ګرامه ملي لیټر دا هم مساوي اوس هم د کثافت پر مول دی مساوي کیږي په ام وی سره د دې کثافت معنا کوي ام د کتلې معنا کوي او وی د حجم معنا کوي موږ هم ستاسو یو مثال پر اړو او کتلې شل ګرام ده او په ځای حجم سلو مې جه جه په اوس هم کثافت پیدا کوم دزی شل سلو پنځه سلو شل کیږي پنځه
شل کې جی اوس هم دا کم کوي پنځه ولې یو سلور هم سلور کې جی اوس هم دلته د سوال پر هم دی شو دلته دی په د دی په کې پیدا سو پنځه کثافت پیدا سو پنځه ګرام ملي لیټر ګلالي ګلالي مشفانو دی خور د کثافت فړه یو مثال ورکي نو اوس به هم د دې پښتنې وکړو چې په کیمیا کې څوک مرسته سره کوي او څه چې سره مرسته کوي شنو ستا سره په کور کې په مکتب کې څوک مرسته سره کوي په مکتب کې نکبلا مې وندي استاد چې موږ سره ډېر زیار کاږي او ډېر په هر څه پوهوي او په کور کې مې پلار دی ورونه جي دي ټول ما سره په دا کیمیا کې ډېر زیار کاږي ډېر شنو په کور کې د مور سره کارونه کوي په کور کې و ټول خبرې سره کومه چار سل مامور کې یو نه زو ډېر زیات سو شنو اوس به ګلالي مشپان ته خپل خوښه پیغام کړی ما ته زور وایې انت د علم لپاره پیغام دی علم په هر نه نشه زنا باندې فرض دی علم مش په ډېر څه په هوي مش په کور کې د خپل کورنۍ مور پلار ورونه د امنور هم دستانه سره په جبه په هیجو تاسو ټول ولیدین دا پیغام دی چې تاسو ټول خپل ماشومان مکتب ته راولي په مکتب کې خالي هم ارکان نه بلکې خپل لوري داسې مکتب ته راوي چې لکه زه چې زنن ماته پلار ما پلار جان ماته زه مکتب ته په داسې حالات کې راستولې ما هم نن دا زده کړې دي تاسو مې د کیمرې پر مخ وړاندې کوي تاسو هم ټول صحیح لیکي چې خپل لوري مکتب ته داسې را شامل کړئ او داسې ټول تاسو ته دا داسې زختې ته ولاړ یو داسې ټول د کیمیا په داشانو کې درس زده کوي او نور څه نه لرم ډېر شنو پایندې کې غواړې چې څه درس جوړ شي پایندې کې غواړم ډاکټر درس جوړ شي ډاکټر درس جوړ شي نو ساس خډې من ته جوړ شي نه بلی مشپانو دا و د همدې خور مرکه به خبرونه جریان لري غزر دا ما په دې لایما چې د مرکو ورخمو د خوشي ور غزلې وي ډېر لایق شاګردان او ما مرکیر سره سره وکړلې ډېر ښه جوابونه راکړل شنو سم سلرم ور به ختوار روسي عمران غا سلرم برخه به چې برخه د منکالو د منکالو برخه وي نو د منکالو برخه سره ګوري بل ځای مزي زمور سره پاتې ګلالي ګلالي مشرانو بیا هم شر غاسته مرکه څنګه چې مو لښته مقاله برخه نو سم مقاله برخه د څنګه مې ورور ناشتي د سبا خپل نوم ته شمه سره او د سفاره مقاله چمتو کړی د ګران ورور نن دی نن محمد د پلان مستل محمد د زین اکیډمي د شپې مې لیک ټولګي زکوم کې محمد ورور دا بره توې چې په څوم سم کې شپې مې لیک ټولګي کې نو د سفاره مو ګلالي مشرانو ته مقاله راوړې دا باندې سم په برکې مهرباني زلم نشیتون رژیم بسم الله الرحمن الرحیم ما کله د افغانستان په باره کې موږ ګرانی واد افغانستان چې په ځزر کړن تاریخ لري د سیا په لوچ کې پروت یوا دی چې د خپل لرونتوب له امله په نړۍ کې ځنګړی نوم لري د هر سن مخ کې دا به تر غنم چې د خپل یوا په اړه تاسو ته معلومات وکړم زموږ ګرانی واد انسلور جه شولایته او درې سو دونی وی ولسوالي لري یوا مو د شپو یوا د سر سرحد لري لکه تاجکستان ازبکستان ترکمنستان ایران پاکستان او چین هیوادونه دي تاسو په هیوی چې ولزم هیوادونه قدامت لري ښکاره خبره ده چې افغانستان په خپل غیش کې ډېر ملي اتلان قهرمانان روزل دي لکه ستر امپراتور احمد شاه بابا د افغانستان ملي مشر میرویس خان د افغانستان ازادي اخیستونکي او ګټونکي غازی امان الله خان ملال میوندی او داسې نور دا ټول هغه اتلان دي په نړۍ د افغانستان هم ځلولې دي او هو د ملالې میوندې نوم هو اسم یې ولنډې را په یاد شو که په میوان کې شهید نسوې که په میوان کې شهید نسوې خپل جوړ لې بننګې ته د ساتمه له جوړ لې بننګې ته د ساتمه اوس دا هیوا د زموږ د ټولو مسولیت چې په شړ ډول یې باید ساتنه وکړو خو افغانستان مشتوای زستا سمور ما په خپل غش کې د احمد خان او میرویس خان غوندې اعلان روزل دي نور بس دی را ولاړ شي یو بل په غش کې ونیسي او په خپل منځ کې سوال وکړي که تاسو دا کار وکړ نو تاسو هم شریک کړئ
شابوش ډېر ښایسته مقاله دی ویلی. نو په دې مقاله کې تا خپله چمتو کړې او که یا د ادارې یا د استاد خوا کومک درسره شوي یا د ادارې د کارکوونکو لخوا کومک درسره شوي؟ ډېر ښه. ښه، نو اوس به ګلالي ماشومانو ته یو پیغام پرېږدي، خپل په خوښ بیا پرېږدي پیغام. زما د پیغام دی ښه زده کوونکي په اړه. ښه زده کوونکي د خپل وخت څخه هضمي استفاده کوي او پر وخت کورنۍ کار لیکي، مکتب ته پر وخت راځي، د خپل نظم او چاپیریال ساتنه کوي او دغه ټول دغه په خپل ځان کې روزل دي. موږ باید هم د ځان څخه دا کم زده کوونکي جوړ کړو. نو که چیرې موږ په سیم کې بد اخلاق او ډېر بې دغه یو، موږ به ډېر بې عزت یو په ټولنه کې. بس موږ ته په راتلونکي کې داسې شخص جوړ نه شي او موږ به په ټولنه کې ډېر بې عزت یو. او که چیرې موږ دغه کارونه په ځان کې عملي کړو، نو موږ سره په راتلونکي کې به ښه دغه راسي، په ټولنه کې به ښه عزتدار خلک راسي جوړ شي. شابوش، شنو دا به ستا څخه ډېره مننه. ستاسو ډېره مننه ګلالي ماشومانو. دا د همدغه ورور مقاله، بیا هم زو ترې بل ورور. خوږو خوږو ماشومانو، بیا هم شاعر لاسته یم، لکه څرنګه چې مې ویله چې زو ترې بل ورور په نوس، بیا هم څنګه ترې بل ورور ناست دی. اس به هم خپل ورور څه مسه دي او د څه په اړه مقاله راوړو. د ګران ورور نوم دي؟ ما نوم شریف الله دی. د پلار نوم قبله دی. د زهین اکاډمي په مالیف ټولګي کې زده کړه کوم. شنو ګران ورور، دا به ته وایې چې موږ او ګلالي ماشومان د څه په اړه مقاله راوړو؟ انګلیسي ټاپک دی، د قیامت د ورځې په اړه. مهرباني. ان دی نیم اف آی سیک ریفیوج ات الله فرام ریجیکټد شیطان. ان دی نیم اف آلمایټی یا الله، بای د پرمیشن مای ریسپیکټیبل منیجر، دی ټیچرز ان دی مای کلاس، دی سټوډنټس، ټوډے مای ایشو از اباوت د ججمنت ڈے. ججمنت ڈے از ا ڈے دټ پیپل، وین د پیپل in the in the judgment day a lot all people are died and for another time they are coming to the world for another time and in that time they will be go to the ground of the ashraga and there Allah will be ask from these people that what they do in that world they do good works and or they do bad works. If they do good works, they will be go to the paradise. If or they don't do good works, they will be go to the event. When they go to the ground of the ashraga, the sun will be very near to these people. That people that they do good works, they will be in rest. Because Allah Jalla Jalla Hu is with them. Allah Jalla Jalla Hu do help with them. My topic is finished. ډېر ښه شابوش، ډېر ښایسته ټرافیک دي ویلي. شنو د دغه ټرافیک دوی یووالی که معنی کولی شي؟ ولې نو مهرباني یووالی دوی لیکي. بسم الله الرحمن الرحیم. ما ټاپیک وو د قیامت د ورځې په اړه. ما به دا ټاپیک په انګلیسي دا وویلی چې کوم خلک چې ښه کارونه کوي، یو ښه پر ښه لار روان دي، د الله جل جلاله پر لار روان دي، د رسول پر لار روان دي، هغه به د هغه ځای به جنت وي چې هلته ډېر ښه شیان وي، ګلان او دغسې د شنې درختې وي. او هغه کسان چې بد کارونه کوي، د بدکارانو پر لار روان دي، دی به د دې ځای دوزخ دی، دی به دوزخ ته ورسي. او کوم کسان چې ښه کارونه کړی وي، کوم انسانان چې مړی وي، هغه راپورته کیږي د دوام ځل دپاره. او دی چې د حشرګا میدان ته کله چې دی حشرګا میدان ته ځي، پر لاره باندې مرد دی ته ډېر نږدې وي، د یوې لویشت په اندازه به دیسه لیرې وي. هغه کسان چې ښه کارونه کړی وي، د هغو سره به الله تعالی مل وي، هغو سره به الله تعالی مرسته وکړي، هغو ډېر ګرمې نه کیږي. او هغه کسان چې بدکار وي، هغوی به هغه په زحمت کې وي. شابوش، نو ډېره مننه درڅخه. مننه ستاسو ګلالي ماشومانو. دا د همدغه ورور مقاله، بیا هم زو ترې بل ورور. شعر لاسته یم، لکه څرنګه چې مې ویله چې اردو ترې بل ورور په نوس، مې هم څنګ ته یو بل ورور ناست دی. د زه به خپل ورور څه مسه یو د څه په اړه یې مقاله راوړو. د ګران ورور نوم دي؟ وارث احمد. د پلار نوم بکیبلا دی. د درېیم الف ټولګي زده کوونکی یم. وارث احمد ورور، دا به راته وایې چې د څه په اړه یې موږ ګلالي ماشومانو ته مقاله راوړو؟ غازي امان الله خان. مهرباني.
غازی امان الله خان د امیر حبیب الرحمن زوی او د امیر عبدالرحمن لمسی په 1202 هجری شمسي کال کې د افغانستان زجی وکړه لس کال یې بچاهي وکړه او په جلال آباد کې ښار ته ورسېد. لالی مشفانو دا واده هم د غرور مقاله ارزو ترې پټور. شغلاست ته وایم په دې هله ماش د مقاله برخه مو د خوشي ورغزلې وی ډېر لایک شاګردانو زین مکتبو به د کتاب یا د ورک څخه راتول خدا د زهنه اکاډمي د کوونکو د په یاد راتول او په یاد ذکرې و او ډېر ش معلومات راخستي و شنو اوس هم پنځم برخه د ساس د خوش ور برخه ډېر ش سلام مو درته چم تکړه ده دلو بر سره ګوري به هم سره پاتې سي. دا یو داسې لوبه ده چې په پیاده کې وړه واچي او بیا لاندې پنجې پټ کې او هر دا پکو چې هر چا ول پنجې پیدا کړي نو هغه ګرځوږي. ښه ډېر ښه. نو آیا ته دا وکولای شې چې ګټلای شې؟ بله کړې دې یا لیدلې مې دا خو کړې مې نه. ښه نو ګلالي مشوان اوس هم زه در درو پر حساب کوم دې لوبه شروع کړي اول به مکنه نه وي بیا به لوبه شروع کړو سم. زه در درو پر حساب کوم یو و درې لوبه شروع کړي. خوږو مشرانو بیا هم شغل سره تمامه په دې هله ما چې لوبه مو د خوشي ورکړي نو په دې لوبه کې دا ورور غټون کې سو د دا ورور څخه به پوښتو چې څنګه لوبه خوندار کې لوبه خوندار کې. بلې دا یو شای لوبه و د مخام بلې خطر تو ځلې کله چې موږ غوا په شان خام په توري بل او بل موږ مخان لاندو او ورجر په موږ. شنو دا ورور ته برا سو ګرامر سانو محمد یاسین ورور دا برا ته چې دا لوبه دې بل ځای کړې یا دلې وکړې دي نو یا شنو ساس خډېره منه ګلالي مشپانو نو دا ورور غټون چې دا ورور ته موږ یو دانه تحفه چې یو کتابچا او یو دانه پنسل دا تحفه ده چې غټون په سو په لوب کې نو دته موږ یو دانه کتابچا او یو دانه پنسل ورکو ده. دیو مخام پر نو ګرالی مشپون د لوبر هم پاتې ورسیدله نو دا د لوبر خبره کورونا جریان لري.